خوش میوا بالکل را شو کول شي او داسې خوړل شي لکه ګوره وتا قوم پنا ما حدا رب ذل جلال چې بخون کې مهربانه دي د ورکوټ شانتي یو ویلاک تر مخه تاسو مخامخه مخاطب حاضر یم قدرمنو د اشنغر سیمه چې کومه ده نو د کمال نډکا او زرخیزه سیمه ده کومنګ د علمیت په لحاظ باندې وګورو نو دغه سیمه ځان ته بلا خلک ځای غولې دي نن د کر کروندې په مناسبت سره مې د ورکوټ شانتي ویلاک تاسو تر مخه راوړې دي ولاړ یم د شلتالانو په باغ کې وختل می چې د شنغر د سیمې په بنیاد باندې تاسو سره یو دوه درې خبرې شامل کما د کر کروندې په بنیاد باندې کوم دغه د شنغر سیمه وګورو نو دا ډیره زیاته زرخیزه سیمه ده دلته که د ګوړې پیداوار دی نو انتهایی ډیر زیات دی که د غنمو پیداوار دی نو ډیر زیات دی که بیا د میوې په لحاظ سره وګورو د میوې خبره وکړو نو شلتالو او نور ډیر داسې قسمه لوکاټ نشپاته دغه خبره او امو دغه د اشنغر سیمه چې کومه ده دغه ځمکه د کر کروندې په لحاظ سره ډیره زیاته زرخیزه سیمه ده تاسو هم کولی شئ چې په دې ورځو کې څومره ملګري دي چې کر را لګولی شئ د شلتالانو په باغ کې ګرځېدی شئ او ځان له دا یو فرش میوه بالکل را شو کولی شئ او داسې خوړلې شي لکه ګوره وته قدرمندو په بازار کې چې میلاویږي په بازار کې ګورې پروټ نه شي اخېستی خو دلته چې کم دی یو مفت او فرش مال به بالکل تاته میلاویږي دغه ټول ملګري چې تاسو څومره ګورې دا دوی لګیا دي شوکه کوي دې ته ویل کېږي شوکه باغوانان لګیا دي شوکه کوي دغه ملګري به ګڼ ملګري تاسو ګوره غوښتل موږ هم چې دغه یو ورکوټ شانتي ویلاک جوړ کړو او ستاسو تر مخامخې واخلو خوندونه ترې واخلو